د خوښۍ او پرمختګ درې غوړ خبرونه. طالبانو هغه کار وکړ چې جمهوریت شلو کلونو کې ونه شو کولای. جزئیات همدلته وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. لومړی، پنځه شرکتونه د کونړ نفرایټ ډبرو کانونو کې 1 میلیارد افغانۍ پانګونه کوي. د کونړ ولایت په خاص کونړ ولسوالۍ کې د نفرایټ ډبرو 50 کانونو تړونونه له 50 شرکتونو سره لاسلیک شول چې له مخې به دغه شرکتونه 1 میلیارد افغانۍ پانګونه وکړي. د کانونو او پټرولیم وزارت په خبرپاڼه کې راغلی چې د خاص کونړ د 50 سیمو نفرایټ کانونو دغه تړونونه د ویرانۍ پروسې له لارې لاسلیک شوي دي. سرچینې لیکلي د کانونو او پټرولیم وزارت سرپرست شیخ الحدیث شهاب الدین دلاور ویلي چې یا تړونونه د 50 کلونو لپاره له یادو شرکتونو سره لاسلیک شوي او دغه شرکتونه به په یادو کانونو کې 1 میلیارد افغانۍ پانګونه وکړي. هغه ویلي چې له دې سره به 2500 کسانو ته د کار زمینه هم برابره شي. دوهم، په خوست کې 2098 کارتنه بې کیفیت د توکي بیرته پاکستان ته ګرځول شوي دي. د خوړو او درملو ملي ادارې پر خپلې ټویټر پاڼې لیکلي چې په خوست ولایت کې د خوړو او درملو ملي ادارې آمریت لږ تر لږه 2098 کارتنه د ماشومانو شیرینی او ژاولې د کیفیت له ارزونې وروسته بیرته پاکستان ته ګرځولې دي. یادې ادارې له ټولو سوداګرو څخه غوښتنه کړې چې هېواد ته با کیفیته توکي وارد کړي، کنه نو له ورته قانوني چلند سره به مخ شي. د یادونې وړ ده چې یاد ادارې تر دې وړاندې هم هېواد ته د لسګونه ټانکره بې کیفیته نفتي توکو د واردېدو مخنیوی کړی دی. دریم، د نیمروز والی وای د کمال خان بند پاتې چارې به ډیر ژر بشپړې شي. د نیمروز والی له کمال خان بند څخه د لیدنې پر مهال ویلي چې دغه بند د 6 میگاواټه برېښنا د تولید او زرګونه جریبه ځمکو د خړوبولو وړتیا لري چې 98% چارې بشپړې شوي او ډیر ژر به پاتې چارې هم بشپړې او ګټه اخیستنې ته وسپارل شي. د نیمروز والی شیخ محمد قاسم خالد کمال خان بند د هیواد په ځانګړې توګه د نیمروز لپاره یوه حیاتي پروژه بللې چې په وینا یې د دغه بند په جوړېدو سره به د نیمروز ولس له برېښنا برخمن او ځمکې به یې خړوبې شي. تاسو په دې اړه څه نظر لرئ؟ کومنټ کې شریک او چینل هم سبسکرایب کړئ.